چې د مونږ شیم کړی او فنکشن هم ډیفاین کړی و چې مونږ په میډلیب کې فنکشن او پخ کې مونږ سیمبولیک ویریبل او دام کتلی وو نو ما په کلیر کمانډ باندې ورک سپیس کمپلیټلی کلیر کړلو چې شي دپاره دغې دپاره چې زه دا سیمبولیک د ویریبل نه ډیفاین کوم مونږ په پیله سټیپ کې لیکلي چې ته به یو ویریبل سیمبولیکلی ډیفاین کې زه فنکشن سیمبولیکلی ډیفاین کم خو ویریبل نه ډیفاین کم زه یې ګورم چې ډیفرنشیشن یې کېږي که نه کېږي فار ایگزامپل دلته به زه CLC کمانډ باندې دا وینډو ځان ته کلیر کم دلته زه ځان ته لیکم زه څه شی کم زه ډیفرنشیشن فار ایگزامپل کم د څه شي ډیفرنشیشن کم یو فنکشن دی اف اف ایکس دا یې موږ سره برابر دی فار ایگزامپل ایکس کیوب ماینس 35 یو کانسټنټ ویلیو ده دا یو فنکشن دی دا زه ډیفرنشیټ کم ود ریسپیکټ ټو ایکس نو دا اوس مونږ ګورو چې دا به مونږ سره څرنګه کېږي زه دا دوه سټیپه کم ډیفرنشیشن والا سټیپ کم او فنکشن ډیفینیشن والا خو دا ایکس ویریبل زه سیمبولیکلی نه ډیفاین کم ګورم چې کېږي که نه کېږي خو اولنی دا چې زه کله مو غواړم نو زه به دلته دا ویریبل اف ولیکم ایکول پسې به څه شی ولیکم ان لاین به ولیکم زه به دا ایز ا فنکشن یا ایز ا سیمبولیک فنکشن به ډیفاین کم ایکس کیوب مو کړلو فار ایگزامپل ماینس 14 شولو او دا ما سره دا فنکشن کمپلیټلی ډیپینډنټ دی په څه شي باندې په د ایکس باندې تاسو کتای شو دلته ما سره دا څه شي ته کنورټ شو دا یو فنکشن ته کنورټ شولو خو بیا موږ سره ډیفرنشیشن دپاره یو فنکشن دی ډي آی ډبل ایف دا ډیفرنشیشن اف فنکشن چې کوم موږ سره ډیپینډنټ دی ایکس دلته چې تاسو شیم د فنکشن لا ډیفرنشیشن اف ایف مطلب دا چې د یو فنکشن ډیفرنشیشن اوس په دغه کې د نن موږ سره څه شی دی ته به کې دا فنکشن ولیکې دا سیمبولیک او پسې زی ډیفرنشیشن څه شی کوم ود ریسپیکټ ټو ایکس کم خو دلته تیوریټیکلی د دغه چې کوم په میټلیب کې کوم کنسپټ دی چې دا فنکشن او دا ورسره د ویریبل دا به دواړه سیمبولیکلی تاسو ډیفاین کړي فنکشن چې مونږ ولیکلو دلته مونږ ته دغه د سیګنیچر یا دلته چې کوم د مطلب د شیپ ولا ور کړلو دغه نه مونږ ته پته لګي چې دا سیمبولیک ریپرزنټیشن دی او دلته ورسره ان لاین ولیکلو مطلب دا سیمبولیک ویریبل نه دی دا اوس مونږ سره یو سیمبولیک فنکشن دی ان لاین مونږ سره یو فنکشن دی اوس خو دا پکې ما نه اډ کړی نو زه ګورم چې ډیفرنشیټ کوي او که نه نو دا مو انټر کړلو چې انټر مو کړو چې دا انډیفاین ویریبل دی سله حالان کې دلته ایکس شته ما پکې لیکلی دی په دغه ځای کې ایکس ډیفاین دی اوس فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو ایکس انټر مو کړلو ما له څه شی راکوي چې دا ایکس نه دی ډیفاین نو اوس دا ایکس ډیفاین کېدلو لپاره به زه څه شی وکړم زه به دا ډیفاین کړم څرنګه به ډیفاین کړم مونږ دا سیمبولیکلی ډیفاین کوو مطلب دا ایکس ما سره یو سیمبولیک ویریبل دی دا ډیکلیرې کا په میموري کې ولا سپیس ویر کا په ډیکلیریشن تاسو کتای شو دلته ما سره څه شو دا ویریبل اډ شولو اوس هماغه فنکشن چې وخت مونږ لیکلی و مونږ له ایرر راکالو په اپ ایرو باندې مخکې کمانډ لسی په ډاون ایرو باندې لاندې کمانډ لرسي دا به زه انټر کم تاسو کتای شو چې شی په اپلای کړو دی په څه وکړلو ډیریویشن خو وکړلو خو ډیریویشن کې موږ سره مختلف قسم رولز دي پاور رولز فارموله په اپلای کړله او کانسټنټ یې څه کړلو کانسټنټ موږ چې کله ډیفرنشیشن وکړو زیرو شولو نو دلته موږ کتای شو چې د سیمبولیک ویریبل د ویریبل د ډیکلیریشن نه بعد موږ سره څه شولو دا فنکشن موږ وکړو چې د موږ سره دا انسر چې موږ له کوم راکړلو دلته کتای شو د انسر هم موږ سره یو سیمبولیک ویریبل دی ځکه چې موږ سره د سیمبول اصل کې ډیفرنشیشن نه چې کوم ریزلټ راشي موږ سره څه وي یو سیمبولیک ویریبل کې دا انسر کې سٹور شو او کته مطلب یو ډیریویټیو یا یو ویریبل ورته جوړوي او په اخ کې یا چوي نو موږ سره د ډیریویټیو چې کلم د یو سیمبولیک فنکشن په یو سیمبولیک ویریبل سره موږ واخلو نو به موږ سره کوم ریزلټ راشي یا به موږ سره څه وي یو سیمبولیک ریزلټ پوي نو سیمبولیک ریزلټ دلته چون کې موږ دا اساین کړی نه چې نن د اساین کړی نو لاست کوم مطلب ایگزیکیوټیبل کمانډ وی انسر موږ سره په میټلیب کې یو بلټین ویریبل دی ان.this په نامه باندې چې په دغه کې دا ملټي ډایمنشنل ملټي نیچر دی ګوره کله چې تاسو سره یو نیومیریک اپریشن وشي دا نیومیریک ریزلټ ځون کې سیو کی کله چې تاسو سره مطلب په مختلف قسم په میټریسز باندې په ایمیج پروسیسینګ کې موږ مختلف قسم ایمیج پروسیسینګ کو که موږ په یو ویریبل کې نوی ساين کړی اتوماتیک هغه ویریبل په دغه کې هغه میټریسز ریزلټ پکې ساين شي اوس موږ یو سیمبولیک اپریشن وکړو نو سیمبولیک ریزلټ په ځون کې سیو کړلو نو دا موږ سره یو هایبرید یو ټایپ باندې ویریبل دی چې دا د ډیفرنٹ نیچر ډیټا پرن ټایم باندې چې د تسرنګ ساين شي اپ کې سٹور کیږي اتوماتیک د ویریبل ته ساين کوي فار ایگزامپل دلته مو چې وکړلو مو یو اپریشن وکړو 3 + 4
اوس لاست اپریشن خو دا څه شولو دا به اتوماتیک د ان اس ویریبل چې دی دغه به مو سره یو سنگل ډایمنشن ری جوړ شي څه شی وشو دلته تاسو کتای شو دغه څه جوړ شولو وخت سیمبل اوس څه شی شو اوس تاسو ته د میټریسز فارم کې دا چې کوم ری په دغه شکل کې شکل چینج شولو سلا ځکه چې دا اوس مونږ وی چې دا یو داسې ویریبل دی چې دا کې هر لاست کمانډ چې کوم ریزلټ راشي هغه کې سیو کیږي خدای یو فنکشن او دغه نه علاوه موږ سره مختلف قسم ټریګنومټریک فنکشن هم کوو موږ څه شي کوو ډیفرنشیشن یې خلو دغه لپاره به زه دلته ولیکم فور ایگزامپل مو سره یو فنکشن دی اف اف ایکس از ایکوال ټو دا برابر دی ساين اف ایکس ډیوایډ بای کاز اف ایکس اوس دا موږ ډیفرنشیشن یې د کو وذ ریسپیکټ ټو ایکس فور ایگزامپل ډیفرنشیټ کدا ایکویشن یا دا فنکشن وذ ریسپیکټ ټو ایکس نو دغه لپاره به ما اوس که خیال وکړو موږ کلم چې په یو ورک سپیس کې یو ویریبل سیمبولیکلی ډیفاین کړی بیا یې ډیفاین کېدو ته ضرورت نشته که دلته زه دا اوس ډیفاین نه کوم دا به کور کې څه لبي کی ځکه چې دلته ما سره الریډي دا ډیفاین دی خو زه دا فنکشن اوندا لیکم خو ویریبل پکې چینج کوم چې چینج کوم نو زه به ویریبل بیا ډیکلیئر کوم فور ایگزامپل دلته مو څه ولیکلو سیمبولیک ویریبل یو مکړلو ساين اف یو ډیوایډ بای کاس اف یو وذ ریسپیکټ ټو یو دا ډیفرنشیټ کا دلته مو سیمبولیک ویریبل یو دلته تاسو کتای شو دا ایډ شولو بیا دویم سټیپ څه شي چې فنکشن ډیفاین کا اوس دا فنکشن فور ایگزامپل مو سره اف ته دا لمجینا ما ورکړه ځکه چې اف مو سره الریډي ایگزیست کیږي دلته به زه څه کوم ان لاین فنکشن به ولیکم ان لاین فنکشن د پر دا فنکشن چې څه سیګنیچر دی دلته به زه دا په یو ځکه چې مو ویریبل وذ ریسپیکټ ټو یو از د ډیفرنشیشن اخلم دا ما فنکشن ډیفاین کړلو او دا فنکشن ډیپندنت دی په څه شی باندې په یو ویلیو باندې وای موږ سره یو دی انټر مکړلو خدل ته مو کامې په ځای باندې دلته فول سټاپ ولګالو خدا څه شولو دا فنکشن ان لاین موږ سره ډیفاین شولو او دا یو سیمبولیک فنکشن دی سیمبولیک ویریبل هم شته سیمبولیک فنکشن هم شته دغه لپاره فور ایگزامپل مو څه وکړلو ډي ای آر یو ویریبل موجود کو چې دا ډیریویټیو په ځون کې ساتي دغه لپاره مو څه ولیکلو فور ایگزامپل ډي آی ډبل اف دغه نه بعد دا فنکشن چې کوم دی مو سره فنکشن جی دی او دا جی کوم وګورو دا په څه شی باندې ډیپندنت دی دا په یو باندې ډیپندنت دی او موږ ډیفرنشیشن چې شی مطابق اخلو یو سیمبولیک ویریبل دی یو مطابق انټر مکړلو نو دلته مو سره څه راغلو ساين یو او کدا اوس دلته پریټي کمانډ ولیکم مله چې مو ته لګ په دغه کې پته لګی چې دا څه جواب یې څه راوستو انټر مکړلو نو ساين یو سکوير او دا یو کانسټنټ دی ډیوایډ بای کاز یو سکوير پلس 1 او تاسو یو انداسې کوم مطلب په خپل باندې میتھمیټیکلی سولو کړلو نو اندا قسمه غو به ترسي یا فور ایگزامپل دلته زه څه کوم یو بل فنکشن ډایرکټ ډیفاین کوم دلته مو فور ایگزامپل ولیکلو f1 از ایکوال ټو موږ سره یو فنکشن دی او مام یو ټریګنومټریک فنکشن زه فور ایگزامپل ډیفاین کوم څه شی مکړلو دلته مکړلو ټینجنت یو او دلته مچ کړلو پلس فور ایگزامپل یو سکوير یو سکوير دا مو څه کړلو مکس مکړلو خو دواړه ډیپندنت په چی باندې کی په دغه یو باندې مو سره ډیپندنت دي دلته م یو کړلو فور ایگزامپل دلته م یو کړ انټر مکړلو دا نه مو سره ټینجنت یو پلس یو سکوير دا یو فنکشن راغلو زه اوس غواړم چې دا زه ډیفرنشیټ کوم وذ ریسپیکټ ټو یو نو دا لپاره به زه ډي آی ډبل اف کې دلته زه کو غواړم چې زه دا ډیفرنشیشن په یو ویریبل کې سٹور کوم نو دلته مو نامه ولا وخت ډي ار او اوس مو سره ونم ولاګالو فور ایگزامپل دلته مو ولیکلو ډي آی ډبل اف نو دا فنکشن چې کوم دی f1 اف یو دا موږ سره فنکشن دی دا مو سره ډیفرنشیټ کوي وذ ریسپیکټ ټو سیمبولیک ویریبل یو انټر مکړلو نو دلته موږ سره ګوره پاور رول هم په اپلای شولو په څه شي باندې پاور رول اپلای په دغه یو باندې ورسره ادام شي وکړو دغه ډرایویټ هم راوسته نو مونږ کلم چې وګورو چې مطلب د ټریګنومټریک فنکشن شولو یا ایکسپوننشل فنکشن شولو یا لوګریتمیک فنکشن شولو یا مونږ سره چې د انداسې کوم مطلب الجبریک فنکشن یا ایکویشنز دي یا انداسې کلکولا نورمالي دغه لپاره دا کوم شی نه چې مونږ سره انټیګریشن او ډیریویشن دا د کلکولس کنسپټ نو مطلب په کلکولس کې مونږ شی کو انټیګریشن ډیریویشن او په فنکشن باندې مختلف قسم اپریشن کړی شو نو کوم قسم فنکشن صرف دلته د فنکشن لیکل دي درې سټیپس دي کوم ویریبل پکې راشي او ویریبل پکې ولیکا څه شی سیمبولیکلی ډیفاین کا او ویریبل ډیکلیئر کا یغه نه بعد شی وکا هغه فنکشن په ان لاین باندې ډیفاین کا یغه نه بعد شی وکا یغه نه بعد وکا دا فنکشن باندې دا فنکشن اپلای کا د ډیریویټیو ډي آی ډبل اف اوس فور ایگزامپل که زه وغواړم چې په دغه کې دا مو سره یو سکیلر کوانټیټي راکړي نو داسې قسمه ډیریویټیو ته موږ یو ډیریویټیو ایټ ا پوینټ اوس دا چې کوم ډیریویټیو دا زه په دغه کې د یو ویلیو نشم چینج کولی مطلب دا پرنټ ټایم که زه وغواړم چې زه ډیفرنٹ ویلیو اف یو اني ډیفرنٹ سکیلر ویلیو یا مطلب نمبر که زه وغواړم چې زه یو له ورکم
او دا ډیریویټیو سره سره مطلب ډیریویټیو وشي او ما سره دلته دغه فنکشن هم جوړ شي نو داسې قسمه ته موږ څه یو دغه موږ یو ډیریویټیو ایټ ا پوینټ چې مطلب په ډیفرنٹ پوینټ باندې یو ریزلټ یې سره ډیریویټیو نه بعد راغلو او په ډیفرنٹ پوینټ ته ټیسټ کې چې د ټوله څه سکیلر ویلیو ورکوي نو دغه موږ ډیریویټیو ایټ ا پوینټ یو څرنګه کېږي زه به د سکرین کلیر کم فار ایگزامپل دلته به یو ایگزامپل ورکم چې اف اف ایکس دا مو سره برابر دی لیټس چې ایکس سکویر ماینس 15 دا یا 14 یا 15 چې سم یو کانسټنټ ویلیو ورکې اوس د غواړم چې زه د ډیریویټیو واخلم په یو ایټا پوینټ باندې مطلب په ډیفرنٹ پوینټ یا ډیفرنٹ ویلیو اف ایکس د ډیریویټیو نه بعد که زه وغواړم چې مولا ډیفرنٹ آوټپوټ راکړي یا سکیلر کوانټیټي راکړي نو دا ډیریویټیو کړل دی پکې او دویم دا چې هغه نه بعد د ډیریویټیو مو سره ایز ا فنکشن کډ بیهیو کوي نو دا به موږ څرنګه کوو په دغه کې موږ سره په بعضې ځایونو کې چې درې سټیپه او په بعضې کې څلور خو چې څرنګه هم کېږي تاسو ته زه وښیم چې دا داسې کېږي درې سټیپه تقریبا چې ما سیم چې څرنګه موږ په ډیریویټیو کې کړي دغه کې چونکې ایکس دی نو ایکس الریډي مو سره سیمبولیکلی ډیفاین شوی خو تاسو هغه دپاره به زه دلته بیا ولیکم فار ایگزامپل دا زه په وای باندې کم ما چې کړلو سیمبولیکلی دا وای مو ډیفاین کړلو دغه نه بعد به زه شی کوم زه به انلاین فنکشن دا فار ایگزامپل مو سره چې اف 2 دا مو یو ویریبل جوړ کړو ځکه چې اف 1 او اف شته دی اف 2 دا مو یو فنکشن جوړ کړلو دلته ما دا چې کوم فنکشن دی دا فنکشن به زه ولیکم په څه کې په د کوډ کې دننه بل دا چې کوم ایکسپریشن دی پر رائټ هند سایډ باندې دا به زه ولیکم دا ډیپند کی په څه شي خدلته به زه دا یو کوم ځکه چې ما الریډي دلته څه کړی وذ ریسپیکټ ټو یو باندې زه دا وای باندې کم نو دلته ما څه کړلو وای به زه په سنگل کوډ کې مطلب چې دا مو سره ډیپندنت ویریبل د فنکشن د پاره څه وای دی فنکشن به ډیفاین کړلو اوس د غواړم چې زه دغه چې کوم دغه ډیریویټیو راشي ډیریویټیو مې مو سره یو فنکشن وي زه به ولیکم ډي ای آر از ایکول ټو اوس دلته به زه ولیکم انلاین نه بعد به زه څه ولیکم زه به ولیکم ډي آی ډبل اف کې به زه ولیکم اف 2 کې مو سره څه وای دی وای نه بعد به زه څه ولیکم دا مو سره ډیپندنت ویریبل دغه لپاره څه دی سیمبولیک چې موږ ډیفاین کړلو دا وای دی او دغه نه بعد به زه څه ولیکم په سنگل کوډ کې به دلته ولیکم وای انټر به کم نو دا به درې کاره وکړي ګوره مو سره اول خو دا چې کومه ډیفرنشیشن رولز د آی پی اپلای کړلو ورسره یې دغه نه شی جوړ کړو دغه یو فنکشن هم جوړ کړلو اوس چې زه وایله اوس ډیفرنشیشن خو پکې وشو خو چې وایله زه څه ویلیو ورکام نو دا به مو سره څه کې د وای ریزلټ پر راکوي ګوره دلته وای سره څه وکړلو په ډاټ او سټریک باندې څه وکړلو ملټیپلای کړلو دغه موږ سی ایلیمنٹ بای ایلیمنٹ ملټیپلیکیشن ورته یو مطلب دا چې ډیفرنٹ ویلیو اف وای د پر به مو سره څه د ایکویشن ډیفرنٹ ریزلټ راځي دلته به وکړو فار ایگزامپل ما 1 ولا ور کړلو ما له 2 را کړلو فار ایگزامپل دلته ما څه کړلو دغه نه مخکې چې کوم دی په اخ کې ته په دغه ډیریویټیو چې کوم ریزلټ سره راشي په ریزلټ کې ویلیو باندې ته نشي ټیسټ کولای که کله ته وغواړې نو کدل ته خیال وکړو ما د یو سټیپ کې کمبینیشن اف دوا سټیپ استعمال کړل یو مې څه وکړو یو مې ډیفرنشیشن وکړلو دغه ډیفرنشیشن نه موږ سره به ریزلټ راشي ریزلټ ما څه کړلو واپس مې از انلاین فنکشن ته جوړ کړلو نو ما کار ما وکړلو څه مو وکړو چې دا ډیفرنشیشن نه چې کوم ریزلټ راسي دا ریزلټ مو سره از ایکویشن نه از ا فنکشن مو سره ریپرزینټ کا نو دلته موږ سره څه وشولو دا ایکویشن کنورټ کړلو از ا فنکشن ګوره که دلته زه تاسو ته څه وکم فار ایگزامپل دا چې کوم مو دا اپریشن وکړلو زه انلاین نه بغیر کم چې څه شی مو سره راسي فار ایگزامپل ډي ای آر نو دلته مې څه کړلو فارمولیټس کړلو دلته مو ولیکلو ډیفرنشیشن اف مو سره یو فنکشن هغه فنکشن څه نامه وه f2 دی کنه f2 شولو f2 موږ with respect to y کو دلته مې څه ولیکلو دلته مې y ولیکلو انټر مکړلو نو ما سره څه په داسې شکل کې ولته مونږ دا شی دی خو لګي ولا سینټیکس چینج کړلو فنکشن ته جوړ کو دلته ما سره دا یو ایکسپریشن دی دا ایکسپریشن مونږ کو غوړو چې مونږ کنورټ کو اوس دغه کې زه ډایرکټ ویلیو نشم چینج کولای مطلب که دلته زه وغواړم چې زه د وای په ځای باندې نومیریک ویلیو پوټ کم نو په دغه کې نه پاسبل دغه لپاره موږ سره څه داسې قسمه ډیریویټیو چې په کوم کې موږ د ډیریویټیو نه بعد واپس هغه څه کو کنورټ کو از ا فنکشن ته از ا سیمبولیک فنکشن داسې قسمه ډیریویټیو ته موږ سیو ډیریویټیو ایټ ا پوینټ خیدغه نه علاوه موږ سره په ډیریویټیو کې یو بل ډیریویټیو دی دا خو سنگل ویریبل دی که مثال په تورې مو سره ملټیپل ویریبل شي دلته زه یو فنکشن ورته لیکم فار ایگزامپل اف اف ایکس دی موږ سره یو فنکشن دی یا اف نه به اچ لاړ شو ضروري نه چار وخت به اچ فار ایگزامپل مو سره څه شی دی دا ایکس او واي او زد دا یو فنکشن دی چې په درې ویلیو باندې ډیپندنت دی فار ایگزامپل دلته مو سره دا فنکشن څه شی ساين ایکس پلس ای پاور فار ایگزامپل واي پلس
زیډ کیوب دا مو سره څه شولو دا یو داسې فنکشن دی او زه اوس غواړم چې زه مطلب دا چې دا ایوالویټ کم یا مطلب دا سولو کم with respect to چې دغه ډیریویټیو راوباسم with respect to x with respect to y with respect to z نو دغه مونږ څه اول خدا چې دا مونږ سره ملټي ویریټ کیلکولس په کې راځي په زمرا کې یا مطلب په فیلډ کې یا په باونډریز کې داسې قسمه مطلب ایکویشن چې په کې موږ سره سنگل ویریبل نه وي ډیپندنت بلکې ملټیپل ویریبل وي کله هم چې ته دغه ډیریویټیو راولې نو په یو ټیم کې به یو از ا ډیپندنت ویریبل اخیستل شي بقایا کانسټنټ کنسیډر کړي نو دا مونږ که وغواړو چې مونږ فار ایگزامپل داسې قسمه ډیریویټیو وکړو یا مطلب کلکولیټ کو یوزینګ میټلیب نو دا به څرنګه کیږي طریقه یې ما سیم ده ته به دا دوه سټیپ اول وکړي چې ته به دا فنکشن از ا مطلب از ا سیمبولیک فنکشن ډیفاین کړي دا ډیپندنت ویریبل به از ا سیمبولیک ډیفاین کړي او هغه نه بعد به څه وکړي دا به ډیفرنشیټ کړي په دریو سټیپو کې او with respect to x with respect to y with respect to z and z چې څومره تاسو سره وي فی الحال مو سره درې زه به اول شی وکم فار ایگزامپل مو سره الریډي د x y z سیمبولیک شتام دی خو زه دا سټیپ اسې تاسو یې هغه پر ریپیټ کام دا م ریپیټ کړلو بیا م چې وکړو y م کړلو فار ایگزامپل اس دا وجه دا چې بعضی کسان د دغه سیټ ته دغه مطلب یو نوې پروګرام کولاو کی دا ویډیو ګوري او هغه دا نوی ډیکلیئر کړي یی به چې دلته کار کیو دلته کار نه کینو دغه وجه نه دا سټیپ پکې مو ځکه ریپیټ کړلو چې کچا نوی کړي نو چې وکا خدلته مو سپیلینګ غلط لیکلی او ځکه ایرر ویر کړلو خدا مو سره یو سیمبولیک ویریبل دا درې ډیکلیئر شول دلته راغلل دغه نه بعد به زه چې کوم زه به دا فنکشن ډیفاین کوم فار ایگزامپل اچ په مو سره اتوماتیک چې شي دا ویریبل نه به سیمبولیک ویریبل شي په دغه کې به یو انلاین فنکشن سیو شي خو بیا مو اچ ولیکلو اوس په زه چې ولیکم زه به ولیکم انلاین نه بعد چې دا کوم فنکشن مو په منټ کمنټس کې لیکل دی فار ایگزامپل ساين اف x دغه نه بعد پلس exp موږ سره الریډي چې شي د پوره د ایکسپوننت ته پوره دا یو ډیفاین ویلیو ده پلس او دلته به څه شي z او z باندې به موږ څه واخلو فار ایگزامپل 3 دا مو سره هغه ایکسپریشن شولو دا with respect to x with respect to y او with respect to z دا مو سره څه مله دا ډیپندنت کی په دغه درې وړ ویلیو باندې انټر مکړلو نو دا نه مو سره یو فنکشن h ډیفاین شولو چې دا به په h او په x y z په ډیفرنٹ ویلیو باندې به ډیفرنٹ ریزلټ راکړي اوس زه غواړم چې زه د پارشل ډیریویټیو راوباسم نو پارشل ډیریویټیو چې کلم زه راوباسم دلته به زه څه وکم فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو der underscore x د x ته پر ازه ډیریویټیو کوم نو زه به څه ولیکم di ډبل f دلته به ولیکم دا کوم ویلیوز چې x y او سره z دغه نه بعد زه چې شي مطابق زه د ډیفرنشیشن راوباسم د سیمبولیک ویریبل x مطابق انټر مکړلو نو دلته مو سره څه وکړلو د ساين د بقایا کانسټنټ او کانسټنټ موږ سره 0 راځي دا چې کړو دغه کاز راوستو کاز x راوستو فار ایگزامپل که زه وغواړم چې زه دغه ډیریویټیو with respect to y راولم نو دلته به زه ولیکم di ډبل f ډیریویټیو اف فنکشن f دغه نه بعد مو سره څه شولو h شولو x y z او دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم y نو دا به اوس د په لیفټ او په رائټ د y چې کوم د دوه ویلیو دي دا به کنسیډر کی ز کانسټنټ دلته چې وکړلو نو د موږ سره انداک ویلیو راوسته دا چې کړو داین کانسټنټ کنسیډر کړلو داین کانسټنټ کنسیډر کړو دا ته ختم کړل فار ایگزامپل زه وغواړم چې زه څه وکم چې دا کوم z دی z ز ډیفرنشیټ کوم نو دلته ما ولیکلو ډیریویټیو اف z از ایکوال ټو di ډبل f دا فنکشن به ولیکم x y z او دغه نه بعد به دلته څه ولیکم دلته به ویریبل چې کومې موږ سره سیمبولیک ته چې زی with respect to کومې z د ډیفرنشیشن کم پارشل انټر مکړلو نو په دغه څه اپلای کړو پاور رول په اپلای کړو پاور شود بی ملټیپلای and power should be subtracted by 1 یا اب موږ سره په 1 باندې کم شي لیس دین 1 بشي نو دا موږ سره په پاور رول باندې د مخکې چې کوم دوی ویلیوز دي دا چې شي کنسیډر کړی دا کانسټنټ کنسیډر کړی نو دا درې قسمه ډیریویټیو تاسو کو وګورئ په میټلیب کې په دا طریقه باندې کړای شو اوس چې کوم قسم ایگزامپل می تاسو الریډي غالبا چې ملټي ویریټ کیلکولس سبجیکټ هم شته که تاسو هغه ملټي ویریټ کیلکولس چې کوم قسم ایکویشن هم دی تاسو مطلب سولو کوو نو دا مطلب مونږ خو پکې کیلکولیشن کې تیروزو خو دا انتهایی یو مطلب فاست یو اکوریټ کیلکولیټر ټایپ ډیوایس ته مطلب سافټویر دی چې تاسو په هر قسم ډیفرنشیشن هم پارشل کړای شو نو دا درې قسمه ډیریویټیو دا پکې مونږ کوشش وکړلو تاسو په خپل باندې په مختلف اگزامپل باندې ټرای کولای شئ نور به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو